السلام علیکم، زه سلطان محمد سروریم. پام وکړئ د ازادي راډیو دغو سیمیزو او نړیوالو خبرونو ته. د امریکا د جمهور رئیس مرستیال له مهمو عراقي مشرانو سره خبرې وکړې او دوی یې د عراق او شام د اسلامي دولت ډلې خلاف ملي وحدت ته وهڅول. جو بایدن د یو پراخه حکومت په جوړولو هم ټینګار وکړ. سپینې ماڼۍ وویل چې جو بایدن له صدر اعظم نوري المالکي، د هغه له سني سیال د پارلمان رئیس نوسامه انوجیفي او د کردستان د حکومت له رئیس مسعود بارزانی سره خبرې وکړې. د امریکا جمهور رئیس هم پرون کانګرس ته د هغو هلو ځلو په هکله معلومات ورکړل چې له عراق سره د امنیتي مرستې په هکله ترسره کیږي او عراقي مشران د فرقهیي اجنداو ختمولو ته هڅوي او په دې هکله یې د کانګرس نظر هم وغوښته. له عراق یو بل خبر وایي، د دغه هیواد په دوهم لوی ښار موسل کې چې تېره اونۍ د سني یاغیانو لاسته ورغی، 40 کسه هندي ساختماني کاریګر برمته شوي دي. د هند د بهرنیو چارو د وزارت ویاند سید اکبر الدین وویل د برمته نیونکو هویت نه دی څرګند او دا هم معلومه نه ده چې برمته شوي کسان چیرته وړل شوي دي. د فدیې غوښتنه هم تر اوسه نه ده شوې، خو توندلارو اسلام پالو وسلوالو له مودې راهیسې هندي منافعو ته ګواښونه کړي دي. پښتو سندرغاړې ګلناز په پېښور کې په خپل کور کې د ناپیژندل شویو وسلوالو کسانو لخوا په ډزو ووژل شوه. دغه سندرغاړې د موسکان په نامه هم مشهوره وه. پولیس وایي دغه پېښه پرون سهار د پېښور په ګلبر کې شوې ده. ګلناز د مردان وه او له خپل خاوند سره په پېښور کې اوسېده. خپلوانو یو د قتل په قضیه کې د خاوند نوم هم لیکلی دی. دا څرګنده نه ده چې ګلناز ولې وژل شوې او چا د دغې پېښې مسؤلیت هم په غاړه نه دی اخیستی. او د امازون انټرنټ پاڼې یو نوی سمارټ فون چې نوم یې اور دی او بیه یې $200 ده اعلان کړ. دغه سمارټ فون یا هوښیار تلیفون درې بعدي پاڼه لري، موسیقي او ټلویزیوني پروګرامونه هم پیژندلی شي. امازون هیله لري چې دغه سمارټ فون ژر په بازار کې مشهور شي. درنو لیدونکو، د نورو مهمو خبرونو، مرکو او رپورټونو لپاره د موږ پته مه هیروئ. ازادي راډیو .com. مننه، آباد اوسئ. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفحه 12 شپږ نوي او FM 103.5.